سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زره پاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې د ملاله ناول لومړۍ برخه راسره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول دویمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځای را رسېدلی و چې وشرمېده. په پړونې پسې یو بل خوا وکتل، لاسونه یې په اوبو خیشته وه او په لاس کې بدنۍ نیولې وه. خپلو سینو ته یې د پردې په موخه پورته کړه. په وارخطا یې وویل، زه یې ګورم، اوس ښه ده، خبرې هم راسره وکړې. فشار یې لږ ټیټ دی، باید سیروم ورته ولګوو ځکه چې مایات یې ډېر ځای کړي دي. ښه سمه ده، که څه ستونزه وه بیا مې خبر کړی. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې سره اورو. ما ډېره هڅه کوله چې د ناروغ اروایي درملنه وکړم. خبرې مې ورسره وکړې، داسې احساس مې ورکړ چې ګواکې زه دې تر ټولو نږدې او همرازه ملګری یم. زموږ د ټولنې اکثره ځوانان جنسي او بدني ستونزې لري، زړونه یې ډک وي، خو داسې څوک خیرخوا نه ویني چې زړه ورته تش کړي. زموږ کورنۍ تربیه داسې شوې ده چې چاته د جنسي ستونزو، جنسي اعضاو، د مینې په نوم او د شهواني عقدو په اړه له بل چا سره خبرې نشو کولای، تر دې چې خپل ځان ته هم نشو ویلای. دې ځوان چې په خپله هم شراب څښلی وو او پر خپلې ناوې هم څښلی وو، کیسه یې راته وکړه چې نه به ځوان شوی وم، پر یوې نجلۍ مین وم، خو هېڅ امکان او لاره نه وه چې اظهار مې ورته کړی وای، او نه مې هم په کورنۍ او ملګرو کې څوک وه چې راز مې ورسره شریک وای. ورته زوریدم، کله به ښوونځي ته لاړم او کله نه. ورو ورو مې غم زیاتېده او رنګ مې ژیړېده. زړه کې مې وویل، راځئ او سګرټ ووهه، غم به دې پرې سپک شي. په یو پټ ځای کې مې سګرټ ووهه، خو د سګرټ له څکلو وروسته مې اندېښنه او غم لا پسې زیات شو. خپل ضمیر او وجدان مې سخت ملامت کړم. ما ویل که لویه ګناه مې کړې ده، بله ورځ مې بله وڅکوه، پسې بل او بل. آخر ورسره مخته شوه، نه ګناه راته ښکارېده او نه به یې نور تاثیر راباندې کوه. له تا دې پټه نه وي، د لاس په مرسته مې له ځانه خوند اخیست. آخر ورسره مخته شوم، نه ګناه راته ښکارېده او نه به یې نور تاثیر راباندې کوه. ځینې نورې ستونزې مې هم درلودې. آخر یو یونانی حکیم ته چې د پل خشتي جومات مخې ته ناست ورغلم، هغه راته یو څو پوړۍ راکړې، ویلې وینه پاکه در کې وچه شوې ده، دا درمل وخوره او بیا راشه. هغه درمل مې وخوړل، نورې پیسې راسره نه وې، له تا به یې څه پټوم. د پلار واسکټ مې په کوټه کې راځوړن نه وه، کوټه کې څوک نه وه. پټ پټ ورغلم او 2000 افغانۍ مې ترې غلا کړې. بیا حکیم ته ورغلم. حکیم وویل، ځوانه فرق دې کړی دی، دا ځل یو څه ښیې، دا درمل وخوره او د ګرمو شیانو له خوړلو پرهیز وکړه. د 1500 افغانیو دوا یې راکړه، خو ټک فرق مې ورسره ونه شو. بله ورځ مې مور راته وویل چې خپله وریره درته راودوم. ومې ویل چې څه ستا واک نه دی. علت دا و چې یو خو هغه بدرنګ وه، بله دا چې مور مې د ځان لپاره هغه کوله. ویلې له پردۍ ښځې راته ښه ده، لیدلې کتلې سترګې دي، وریره مې ده او تر بلې به مې خدمت هم کوي. څو چې خبرېدم، څو ورځې وروسته هغه نجلۍ زما په نوم کړه او دسمال هم راوړ. یوه بله وجه یې هم وه چې د ماما لور مې نه خوښېدله. زما یو بل د تره زوی پرې اموخته وه، پټ پټ به کور ته ورته، خدای خبر څه او څه به یې ورسره کړي وي، خو بس څه مې کړي وای، پښتو وه او د کورنۍ مې خوښه وه. ځوان لا خبرې نه وې خلاصې چې مشر ورور یې سر راښکاره کړ. ډاکټر صاحب څنګه دی اوس؟ بس ښه دی، سیروم ورته چالان دی، تاسې د باندې انتظار شئ، زه بیا غږ در کوم. فکر مې خدا از د چیرې وړی وم، الکه څوک چې له درانه خوب راویښ شي. الک هم سیروم ته وکتل، د ناروغو سترګو په کنجونو کې ډنډ اوښکې ولاړې وې او د زمګیرۍ له نوو او ښکلو جامو یې لا هم د شرابو بد بوی خود. سیروم ته مې پام نه وه، له رګه بې ځایه شوی وه او لاس یې هم ورسره پړسېدلی وه. پورته شوه چې بل ځای سیروم ورته تیر کړه. دروازه ټک ټک شوه، ملاله او مرزا کاکا وه. ملاله وویل، ډاکټر صاحب هغه ناروغ خو اوس بیخي ښه ده، سیروم یې په خلاصېدو دی، پر موږ هم ناوخته دی، موږ به درنه لاړ شو،
سبا خو جمعه ده، د شنبه په ورځ به که خیر و پروختون کې سره وګورو. د ملال سترګې سترې ښکارېدی، غوښتل یې چې یو ډول ځان تیر کړي او زه یې پر علت پوی نه شم. د میرزا کاکا په مخ کې مې پوښتنه هم نشوه ترې کولی. ومې ویل اخه ډېر ښه، کور مو ودان، که ممکن و یو څه درمل هم ورته ولیکه چې درملتون کې بیا راواخلي. ملال یې وویل ولا چې تاسو ناس یاست ما ته مناسب نه ښکاري، خو خیر د خپلې لږې تجربې له مخې به یو څه ورته ولیکم. ملال یې د کتابچې د تشې پاڼې په منځ کرښې راښکله. لومړی یې په نیمه خوا د ناروغ د ناروغۍ تشخیص او د ناروغۍ تاریخچه لیکل پیل کړل. د میرزا اکا زړه تنګ شو او بیرون ووت. وروسته ملال یې د ناروغۍ لپاره وړ درمل ولیکل، خو د لیکلو پر مهال هم لکه څوک چې له ډېرې ژړا وروسته پزه څخوي دې همداسې کول. لا یې نسخه نه به پوره کړې، طاقت مې ونه شو. ومې ویل ملال یې ولې داسې خفه غوندې؟ انا خفه نه یم، ناروغۍ ته مې خوا بده شوه. ومې خنده. ما ویل ته به ډېر لوی زړه لرې، ته خو ډاکټره یې، تر دې به سخت سخت ناروغان ګورې، ټپونه به یې ورګنډې، یا به دې ډېرو ته ورګنډلې وي، نو ته به ورته ژاړې، یا به دې مخکې هم ورته ژړل. غلی شوه لکه د نسخې د درملو نوم چې ترې هېر کړی وي او که زما د پوښتنې ځواب نه درلود. لږ ځن وروسته یې شونډې وخوځېدې. آهو، ډېر مې ورته وژړل. له ناروغې سره مې خبرې وکړې. د بیچاره ژوند کټ مټ زما په څېر و. ستا په څېر؟ دا څه اورم ملالې. آهو، زما په څېر. قلم یې موټې کې ونیو، مخې د دروازې خوا ته واړاوه، سلګو واخیسته. ما سره هم د لاسینې تورې نه وه، نږدې و چې ما هم په یو ځای ورسره ژړلی وای. بیرته یې د نسخې په لیکلو پیل وکړ. قلم یې پر کاغذ کشوه، دوې غټې اوښکې ترې په نسخه راپرېوتې. ژر یې پرې لاس تیر کړ، ټول لیکل یې پرې لمده کړل. نسخه یې ولیکله. په تلو کې یې وویل یو ورځ که ژوند ودرته وایم چې څنګه یې زما په څېر ستونزه درلوده. میرزا کاکا په دالیز کې غږ وکړ. څنګه شو؟ کار خلاص نه شو؟ ملال یې وویل بس خلاص شو، دا دی درغله. یو دوه ناروغان نور هم راغلل، هغوی ته مې درمل ولیکل او لاړل. راغلم پر چپرکټ د هلک پښو ته کېناستم. درېیمه برخه سیروم لا پاتې وه. هلک تازه و او سترګې هم بیدار یوې بلې خوا غړولې. راته مسک شو. ډاکټر صاحب، خدای دې اجر درکړي، ډېره مرسته دې راسره وکړه. خوشحاله اوسه، زموږ دا دنده ده، باید کړی مو وای. ښه، تا کیسه راته کوله. هلک سوړ اسویلی وایست. وی ویه باندې خو به مې څوک خبرې نه اوري؟ نه نه، ډاډه راته وغږېږه، کیدای شي زه در سره تر خپله بریده مرسته وکړم. د سیروم لاس یې شخ شوی و، ویې خوځوه او ښه یې لاس یې تر لاس لاندې کېښود. خبرې یې پیل کړې. کله مې چې د واده شپې ورځې نږدې شوې، په ځای د دې چې ورته خوښ شم لا مې زړه ولوېد. انسان دی، سهوې ترې کېږي. ما نه هم ځینې ګناوې شوې وې. شهوت مې بیخي ختم و، یا مې واده په خوښه نه وه، بل مې دې ته اندېښنې کوله چې په پښتو کې خو ښځه هم لوی تربور دی. بیا مې د ماما لورم ده، که پاتې ورته راغلم خو له شرمه به مړ شم. په خبرو کې ور ولوېدم. ګوره ځوانه، تا چې له هغې سره واده ته زړه نه ښه کاوه چې د تره له زوی سره دې اړیکې ښې نه وې، او هغه هم زړه نا زړه وایې، هسې شک اخیسته یې چې کیدای شي بدې اړیکې به یې ورسره درلودې، او هغه دې د ځان لپاره مناسبه نه ګڼله. ولې دې ځان ته نه کتل چې بدکاري دې کولې؟ د هلک ژبه بنده بنده کېدله. ولا نو انسان دی، غلطي ترې کېږي. ولې هغه انسان نه دی؟ هغه خو نجلۍ وه. ګوره، جرم هلک او نجلۍ نه غواړي. اول خو دې باید مور او پلار پوښتنه در نه کړې وای چې کوې که نه. بله دا چې په خپلوانو کې ودونه کول د طب له نظره هم ښه نه دي، ځکه چې بیا یې په ماشومانو کې ځینې ناروغۍ پیدا کېږي چې د هغې درملنه ګرانه ده. بیا چې خبره لاړه او کوژده وشوه، لومړی به دې خپل ځان ته کتلی و چې ته څه او څه نه کوې، یا دې ونه کړل. خو خیر، اوس تیر دی. ښه، بیا څه وشول؟
یو ملګری می راته یو ورځ وویل چې د نکاح په شپه چې په خپل او پر مېرمنې شراب وڅکې نو هم به د شوق یو پد وشي او هم به د کمزوری عیب پکې پټ شي. هېڅ مې ضمیر نه منله چې داسې ناروا کار وکړم او شراب چې خدای پاک بیخي آرام کړي دي وڅکم. خدا هم ډېر غټ عیب ښکارېده چې په لومړۍ شپه چې د انسان د ارمانونو او په ژوند کې تر ټولو د خوشحالۍ شپه کې زه مېرمنې ته پاتې راشم. نو مې ډېر په تکلیف سره شراب پیدا کړل. د شپې په لومړي پار کې میلمانه وه. د نکاح تړلو ډېر وروسته چې شپه تر نیمایه وخت وه بلکې نږدې سهار وه خپلې کوټې ته لاړه. لومړی مې مېرمنې ته ورکړه. ورته مې وویل چې شربت دی په مولوی صاحب مې دم کړی دی چې خدای پاک د دې په برکت نیک اولاد راکړي او بیا مې خپله وڅکل. نور نو په ځان نه یم پوه شوی. شپه سبا شوې وه او ورځ هم تر غرمې تېره وه. مور مې د کوټې دروازه راټکولې وه خو زه او مېرمنې مې بې اوښه وو. بیا یې دروازه ماته کړې وه او موږ یې راایستلي وو. اوبه یې راباندې اچولې وې خو نه وښه شوې. وروسته یې دلته راوستو. کم یار څو زړه ډک و خو هلک ته مې ظاهره نه کړه. ډېرې خبرې مې په زړه راګرځېدې خو ما ویل تا به مې غټه توره وي چې له هلک سره مرسته وکړم او له دې عذابه یې خلاص کړم. سیروم خلاص شو. ورته ومې ویل ستا علاج اسانه دی اوس خو در سره د کورنۍ غړي هم دي. بله ورځ راچکر شه زه یې چاره درته کوم. د هلک په وچو شونډو مسکا وځغاسته او په کټ کې راکېناست. ماښام ناوخته چې کور ته روانېدم زرمینې زنګ وواهه چې موسی کاکا هم مېلمه دی یو څه میوه او سلاد در سره راوړه چرګ مو پوخ کړی دی. ستړی هم وه. د جمعې شپه وه. ورور مې په کور کې نه وه. موسی کاکا د خدای ژوندی لري ډېرې زیاتې خبرې کوي. که دې د ده په تبه مجلس ورسره ونه کړ بیا نو ډنډورۍ پلانۍ اوس څه کوي. مه پرې غږېږه چې کابل ته یې کډه وړې ده له اسمان سره خبرې کوي. په ډالرو سپور دی پتلون او نکټایي لوت سر ګیره برید خریلی او بکس په څنګ. روغبړ مې ورسره وکړ. وار له واره یې په ډزو پایلو وکړ. یاره ډنګټره پلار دې ډېر تکړه او مجاهد سړی ده. د روسانو په وخت کې تاسې واړه وئ چې ده به کوم مزل کوه والله که په منډه پسې رسېدلی وای. د ده میړانه او سړیتوب هر چا ته معلوم دی. له تاسې ګیله نه ده په کار. بازاري شوی اوس نه خپل پیژنې او نه پردی. هڅه مې وکړه چې د ده په تبه مجلس ورسره وکړم خو ستړی وم نه شوی مې کوای. خوب راته او سترګې مې سره ورتللې. په ټوکو ټوکو کې یې وویل اګوره وراره د میلمه مړۍ یا ډوډۍ نه وي سخته مجلس یې سخت وي. ورته ومې وویل کاکا ستړی یم نن ټوله ورځ مصروف وم. ښه وبکړې خوبونه غورې راته وکړه. اشرف غني څنګه شو؟ پرون لکه چې د جلال آباد د بانک د ځانمرګې برید د شهیدانو فاتحې ته ورغلی و. والا کاکا سیاسي وضعیت بیخي خراب دی. هر ورځ چاودنې او ځانمرګې خلک یې سخت وارخطا کړي دي. له سیاسي خبرو کنځلو وروسته یې کرار مخ راواړوه. وړکیا نو رحمان زوی خو مې ښه در معلوم ده ښه انسان ده. د کور مخې ته یې څپره جوړه کړې ده او دا پاپړ ماپړ ژاولې او د ماشومانو د لوبو شیان پکې خرڅوي. والله که ټکی ګزاره پرې کېږي. مالکه دلته مې کابل ته رالیږلی وایي تا سره به یې دلته لږ شاګردي کړې وه په دوا به دې پوی کړی وه هلته به یې ښکلې دواخانه ځان ته خلاصه وه. طاقت مې ونه شو. په خبرو کې ور ولوېدم وا کاکا دا خو څه بیلډنګ خیاطي یا بل کوم کسب نه دی چې دلته شاګردي وکړي او بیا هلته خپله استادي پیل کړي. دا خو لوی مسؤلیت دی. د انسان د مرګ او ژوند کیسه ده. سبا به یې چاته غلط درمل ورکړي وي بیا به یې ته له غمه نه خلاصېږي. زړه دې نه ده په خدای د جهاد په وختونو کې ټولو مجاهدینو ته ستنې او پانسمان ما کاوه. ته دې له پلاره پوښتنه وکړه چې دوا به مې ورکړه ټک پترای به شو. موسی کاکا اوس هغه وختونه نه دي. ما خو درته وویل څوک به دې پرې ګوډې یا مړ کړي وي. ته دې خلاص یې. ته صرف فشار پچکارۍ لګوله او د دوا نومونه ور وښیا نور دې بلام خلاصه. خو یو بل کار کسب پرېږده که چې څه ترې جوړ شي که نه وو دلته به یې زه یو موسې ته ورمعرفي کړم. هغه همداسې بېکاره ځوانانو ته خیاطي نجاري فلسکاري او نور کسبونه وړیا ورزده کوي او 15000 افغانۍ هم د میاشتې ورکوي. هغه موږ هم کولی شو خو هغه نه پرې کوو. ډاکټري ورزده که په خبرې پوهېږې که نه. لاره رانه ورکه شوه چې موسی کاکا اوس څنګه پوه کړم. غوښتل مې خبره بل خواته غلطه کړم خو هېڅ نه کېده. نور مجبور شوم. کلک غوږ مې ورته ونیوه او یوازې ښه ښه مې ورته ویل.
یو خوب داسې کړم چې سترګې مې په ناستې سره ورغلې. را باندې پوه شو، په ورو یې راته وویل: درځه وراره، پوهیږم خوب درځي. ما ته تفدانۍ راوړه او د سهار او داسه لپاره راته په تشناب کې اوبه کیږده. د جمعې ورځ وه، رخصت وم. د روغتون کارونو بیخي خسته کړی وم. ډېره موده د افغان ادبي بهیر غونډې ته نه وم ورغلی. د کابل ژوند ټول په منډه دی، ذهني سکون بیخي نشته پکې. که د چا کار وي هم ستړی دی، او که د چا کار نشته هم بله سرګردانۍ سر درته ټکوي. د کور لپاره مې سودا واخیسته، دکاندار مې ملګری و، لږ روپۍ مې ورکړې، نورې پاتې شوې. هغه راسره بلد و چې ماش به مې راغی بیا به مې ټولې په یو ځای ورکړې. خو دکانداران دې هم خدای لري، د نغدو او پور په بیو کې هم ډېر توپیر وي. که یې نغدې ورکوي بیا در سره ګزاره کوي، او که کیسه قرض ته لاړه بیا نو ورته ویلی هم نه شي چې څو دې راپسې ولیکلې. ډاکټر صاحب احسان الله درمل ته مې زنګ وواهه چې نن ځان فارغ کړه، بهیر ته به لاړ شو. او په مازیګر کې ښه چکر هم راکړه. راته یې وخندل: ولې نه، زه خوار وخت اماده یم. ډېر راباندې ګران یې، خو اوس ستا لیدل ګران شوي دي. ډېر راباندې ګران یې، خو اوس ستا لیدل ګران شوي دي. یاره مهربانه، چې دا څه در باندې شوي دي؟ ګوره یاره، زه خو د هوا مرغیم، چې چا ونیوم دا غیم. ښه راځه نو، نن غواړې چې په ما ځان ونیسې، راځه ښار ته راشه. کابل خو په پسرلي کې جنت وي، په کې وبه ګرځو. او یاره، هغه ټپه به دې اورېدلې وي: راځه راځه کابل ته لاړ شو، راځه راځه کابل ته لاړ شو. او کابل جنت دی، نه روژې شته نه منځونه. درمل په زور وخندل، ویې ویل: دا شیان مه وایه، ځان ته کار مه ګوره. له خلکو سره تیارې ټاپې په جب کې دي. د ښار د ګڼې ګوڼې له امله د بهیر غونډې ته یو څه ناوخت ته ورسېدو. همایون هیواد ویندوی کوله: زه او درمل مشران میلمنه کړو، خو د بهیر هغسې خونده نه وه. ټول نوي نوي ځوانان راغلي وو. د کره کتنې پر ځای کاږه کتنه کېدله، ډلبازي پکې روانه وه. په ټوله پښتونخوا کې یوازې افغان ادبي بهیر و چې له پېښوره د ارواښاد صدیق پسرلي صاحب پاڅو ډېر کلونه وړاندې پیل شوی و. بیا په کابل کې هم فعالیت پیل کړو. پسرلی صاحب اروا دې ښاد وي. دغه برکت و چې بهیر تکړه تکړه شاعران او لیکوال ټولنې ته وړاندې کړل. د مشاعرې په پای کې ماته بلنه راکړه چې شعر ووایم او غونډه وارزمه. ومې ویل: تر څو چې هغه لوی لوی شاعران چې د همدې بهیر له برکته دې مقام ته رسیدلی دي او اوس یې بهیر پرې ایښی دی، غونډو ته را نه شي، همداسې به ورځ په ورځ پسې خرابیږي. پخوا به چې کاروان صاحب، غزنفر صاحب، سهار صاحب، نثار صاحب، شپون صاحب، زغم صاحب، سالک صاحب او نور لوی لوی شاعران او لیکوال بهیر ته راتلل، نو ځوانانو به ډېر څه ترې زده کول. نوی شعر مې نه درلود، په یو څو خبرو مې ځان خلاص کړ. نور نو د غونډې د پای شېبې وې. ډاکټر درمل هم خوږې خبرې او خاطرې له بهیروالو سره شریکې کړې، او په پای کې دا ښکلی غزل هم واوراوه: مرگ که کار زموږ د ژوند تمام کړي، نور به څه وکړي؟ مرگ که کار زموږ د ژوند تمام کړي، نور به څه وکړي؟ هسې به په مړو ځان بدنام کړي، نور به څه وکړي؟ خاورې مې ساقي ته د پښتون خمار غرور مشه، خاورې مې ساقي ته د پښتون خمار غرور مشه. مړه خو نسکور به راته جام کړي، نور به څه وکړي؟ او غله د هوس هم د خپل ښایست له خاره مشړه، غله د هوس هم د خپل ښایست له خاره مشړه. را دې شي خپل زړونه به لیلام کړي، نور به څه وکړي؟ څومره چې یاران خاورې زما په نامه اړوي، څومره چې یاران خاورې زما په نامه اړوي، دومره به د خلکو راته پام کړي، نور به څه وکړي؟ او ښکلی که هر دم زړه ماتوي زما پر ما یې څه، ښکلی که هر دم زړه ماتوي زما پر ما یې څه. کم به د خپل حسن یو غلام کړي، نور به څه وکړي؟ کم به د خپل حسن یو غلام کړي، نور به څه وکړي؟ زما او د درمل خبرې او شعرونه ډېر کمو خلکو واورېدل او چکچکې وکړې، ځکه چې هر شاعر به چې شعر وایه نو په کرار به د غونډې له سالونه ووت. د غونډې په پای کې 13 کسان را پاتې وو.
لغونډې وروسته له درمل سره د بابر بڼ ته لاړم. د طبیعت له ښکلاګانو مو تر ماښامه خوند واخیست او ناوخته کور ته راستون شوم. د زرپانې د خپرونې ډیرو قدرمنو مینوالو، د ملاله ناول دویمه برخه همدومره وه چې ما واحد الله مان د خپل تخنیکي همکار توفیق الله نادی په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا بلې برخې، د الله په امان.